چونکه ستاسو ویډیوګانې او ستاسو آیډیاز داسې وي چې هغه زمونږ د معاشرې سره او بلکې زمونږ دیهي علاقو سره زیات تر هغه ریلیټډ وي، نو هر سړی دا خوښي دا آیډیاګانې ستاسو خپلې وي که نه. نن ماشاءالله په کومه کرسۍ باندې ناست یې، نو دا ستاسو د دې واینز برکت دی که نه؟ ستاسو دې پسې شاته خپل څه کاروبار زرګونو خلک به تقریبا راځي، بلکې د هغې نه به هم سیوا راځي، تاسو سره به میلاویږي او تاسو سره به ویډیوګانې به هم کوي، سیلفیان به هم باسي. نو تاسو چې تاسو بوریت مې بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمند دا محل مونږه د عدنان بی سره ناس یو د پی کے واینز هوټل دی، او دوی سره یو څو خبرې کوو. تاسو مونږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عدنان بی، اول خو د ټولو نه تاسو ته د خپل طرفه د دې هوټل مبارکي درکوو، چونکې ټیم خو د دې ډېرو شو خو مونږ دلته په پیل ځل راغلي. ډېره زیاته مننه ستاسو د ټول ټیم، ستاسو د کیمرمین زموږ هوټل ته راغلي. زموږ دپاره ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده. یو پیره هم ستاسو مخکې هم دا ټیم مخکې راغلي او زما سره ویډیو شوې وه، چونکې تاسو په لومړي ځل راغلي. نو هم ستاسو هم ډېره زیاته مننه، ډېره شکریه، مهرباني. نو دا راته ووایه چې تاسو د دې واینز او لکه دغه طرف ته تاسو څنګه لاړې، دا ذهن کې ستاسو دا سوچ څنګه؟ سوچ خو ما تقریبا چې یو 50 نه سیوا ویډیو کې ودا ویلي، زما چې څومره ویورز دي په ما مین خلک دي، زما فالوورز دي، هغوی ته هم پته ده کوم چې زما کیریئر د سټارټنګ خبره ده. چونکې یو اچانک شان خبره وه، داسې څه ترتیب نه و، داسې څه آیډیا نه وه، خو یو اچانک خبره وه راله، یو ویډیو وشوه زموږ ټیم کې. بیا ما د دې خواهش وکړو چې یاره زه هم په دې چینل باندې راشم یا زه کار وکړم. هغې نه بعد چې کوم دی یو ویډیو ما وکړه، خلکو خوښه کړه، وایرل شوه، باغې ډېر ښه ویورشپ رالو، د خلکو مینه ډېره زیاته وه. مونږ یې په دې خبره مجبوره کړو چې نورې ویډیوز هم وکړو. الحمدلله تر اوسه روانې دي او مینه د خلکو ډېره زیاته ده. پښتانه ډېر زیات په مونږ مین دي، نو په دغه خبره د خپلو پښتنو ډېر زیات مشکور یم. عدنان بی، چونکه ستاسو ویډیوګانې او ستاسو آیډیاز داسې وي چې هغه زمونږ د معاشرې سره او بلکې زمونږ دیهي علاقو سره زیات تر هغه ریلیټډ وي، نو هر سړی دا خوښي دا آیډیاګانې ستاسو خپلې وي که نه؟ همیشه د پاره به د پی کے ټی وی چې څومره ممبرز دي، پی کے ټی وی ټیم چې کم دی، هغوی به دا کوشش کړي چې د خپلې معاشرې اصلاح وکړي. هغه عکاسیو کې کمی خبرې چې روانې وي، مونږ همیشه د پاره یو مثبت سوچ کړی دی، ښه سوچ مو کړی دی، په کلچر مو سوچ کړی. تاسو د دیهاتو خبره وکړه، د کلو خبره وکړه، چونکې دا کلچر او زموږ د پښتو چې کم تاریخ دی هغه زیات د سادګۍ سره دی. زموږ چې څومره ویډیوز دي، میکزیمم چې څومره زموږ ویډیوز دي، په هغې کې به سادګي وي، په هغې کې به کلچر سره خبره وي، هغې کې به چې کم دی د اولډ چې څومره ریلیټډ سیزونه دي هغې سره به تعلق ساتي. نو خلک خوښوي هم دغه، چونکې خلک د ماډرن سیزونو د ټیکنالوژۍ نه خلک پډب شوي دي، ماړه شوي دي، د خلکو زړونه نه مني. نو هغه سیزونه بل مونږ خپل ینګسټر ته څومره نوي کول دي، اپ کمنګ زمونږ څومره ینګسټرز دي، هغوی ته مونږ ښیو چې یاره زمونږ زوړ کلچر کم یو دی او نوی کم یو دی. نو زیات کوشش مونږ په دغې باندې کوو. عدنان وی، دا راته ووایه چې تاسو نن ماشاءالله په کومه کرسۍ باندې ناست یې، نو دا ستاسو د دې واینز برکت دی که نه؟ ستاسو دې پسې شاته خپل څه کاروبار روزګار؟ الحمدلله کاروبار بزنس روزګار مهینې ما او روزګار ته د وخت نه دی الحمدلله. خو چونکې دا شهرت او دا کومه کامیابي چې اوس الحمدلله الله پاک را کړې، نو زه به دا خبر وکم چې دا د پی کے ټی وی په پلیټفارم باندې ده او الحمدلله ډیر زیاته خوشحالي مقام دی. دا تاسو ته لکه په زرګونو خلک به تقریبا راځي، بلکې د هغې نه به هم سیوا راځي، تاسو سره به میلاویږي او تاسو سره به ویډیوګانې به هم کوي، سیلفیان به هم باسي. نو تاسو چې تاسو بوریت مې داسې خبره ده جی، دا شهرت هر سړی غواړي، عزت شهرت او پیسه دا هر سړی غواړي، د دې هر انسان بو کوي. نو چې کله یو انسان دا غواړي والله پاک غله ورکړي، نو زه هم چېرې په دې باندې مایوسه کېدل نه دي په کار. دا یو عزت دی، یو سړی راشي، مال راشي، تصویر وباسي، ویډیو کوي، نو یقینا که زه ډېر هم ټینشن کې مه ډېر هم په غم کې مبتلا یم، خو زه خپل فین د خپل ټیم ورکوم، زه هغه مسکا ورکوم، هغه څه چې کوم دی زمانه هغه توقع ساتي. نو زه هم چې په دې باندې مایوسه کېدل نه دي.